السلام عليكم ګرانو دوستانو نن به زه تاسو ته دغه سریلانکا پریمیر لیګ شپږویشتم نومبر یعنې د پنجشنبې په ورځ باندې به اولنۍ لوبه ترسره کیږي. په نن ویډیو کې تاسو ته د افغانستان په وخت باندې به په 100 بجو د دغې لوبې شروع کیږي او تاسو څنګه کولی شئ سریلانکا پریمیر لیګ لوبې لایو وګورئ. خو کوم ملګری په چینل کې نوی راځي ټول نه مخکې هو دغه چینل درسره سبسکرایب کړئ. اول به زه تاسو ته ووایم چې سریلانکا پریمیر لیګ شپږویشتم نومبر باندې شروع کیدونکی دی. د پنجشنبې په ورځ باندې به که خیر اولنۍ لوبه ترسره کیږي او زه به تاسو ته ووایم دغه لوبه چې کومه یوه ده د رحمان الله ګوربز ټیم چې کوم ده هغه به کیس احمد سره اولنۍ لوبه په سریلانکا پریمیر لیګ کې که خیر ترسره کیږي. او دې نه علاوه که موږ وګورو زیاتره وخت کې بیا ورځې یوه یوه لوبه ترسره کیږي خو بعضې داسې ورځې دي بیا چې د ورځې دوه لوبې هم ترسره کیږي. نو دغه اولنۍ لوبه که موږ د ورځې ټایمونه وګورو دغه د افغانستان په وخت باندې که خیر 2:30 بجې غرمې ټایم کې شروع کیږي او همدغه سي د پاکستان په وخت باندې بیا 3 بجې غرمې ټایم کې شروع کیږي. او دغه دویم لوبه سي ماخام ټایم کې زیاتره ورځو کې کومنګ وکړي ولو به سي کومه تر سره کیږي هغه به بیا که خیر یعنی ماخام ټایم کې د افغانستان په وخت باندې 6:30 بجې که خیر شروع کیږي او د پاکستان په وخت باندې بیا 9 بجې همدغه سي شروع کیږي. او همدغه تاسو بیا خپل حساب لري او ملک کې سوسيږي هغه د افغانستان دغه ټایم سره خپل وختونه وکړي نو په دغه وخت کې به که خیر د سریلانکا پریمیر لیګ لوبې شروع کیږي. د نه علاوه که موږ وګورو کتلو طریقه یعنی اسانه ده په زیاتره چینلونو کې د افغانستان ملي تلویزیون سپورټ چې کوم ده هغه باندې هم نشر کیږي. پاکستان کې په جیو سوپر پی ټی وی سپورټ باندې هم لوبې لایو نشر کیږي. هندوستان کې بیا که موږ وګورو سونی 6 او سکای سپورټ چینل چې کوم ده هغه کې هم لایو نشر کیږي. نو دغه سکای سپورټ چینل چې کوم ده دغه نړیوال چینل ده هر یو ملک کې کار کوي. فرانس کې، انګلینډ کې، سویټزرلینډ کې، آسټریلیا کې، هر یو ملک کې دغه چینل سره نو تاسو ډیر په اسانۍ سره دغه لوبې لایو کتلی شئ. او بل به زه تاسو ته وایم چې فیسبوک کې د دغه تاسو لایو سټریمینګ هم کتلی شئ. او دې نه علاوه به زه تاسو ته وایم امکان لري چې په یوټیوب کې هم تاسو دغه لوبې لایو وکتلی شئ. نو که ویډیو هم خوښه شوې نو حتماً درسره لایک کړئ او همدغسې تازه خبرونه لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ.